ګرو د نننۍ چې کومه جرګه په تورخم کې ترسره شوې ده د هغې څه نتیجه راووته او آیا د تورخم لاره به خلاصه شي یا نه، په دې ویډیو کې در سره مکمل معلومات شیر کوم. د ویډیو در سره تر پای وګورئ، نورو ملګرو سره یې در سره ضرور شیر کړئ او زموږ پیج در سره تعقیب کړئ، ځکه موږ به در سره دقیق معلومات شیر کوو او د ځان نه معلومات موږ نه شیر کوو. د ثبوت دپاره دغه نننۍ چې کوم مذاکرات دي د هغې دغه یو وړوکی غوندې کلیپ در سره وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د تورخم پوله چې د 13 ورځو نه هر قسمه امدورفت لپاره بنده شوې ده، په هغه کې دواړه طرف ته قبایلي جرګه چې په هغه کې علما کرام، تاجران، چمبر اف کامرس، مقامي عمایدین دا ټول پکې شامل وو. د جرګې اول نشست چې هغه 13 هفته شوی او نن دویم نشست چې د افغانستان طرف ته په ګمرک کې وشو چې په هغه کې ډېرې تفصیلي خبرې وشوې. په 13 ناستي کې مونږ هغو ته د جرګې د رویه د روایاتو د رویه مونږ هغو ته 3 نقطې چې وې هغه وړاندې کړې وې او په هغه باندې دوی ټیم غوښته و چې مونږ خپلو حکامو سره سلا کړو د جرګې طریقه کار مطابق چې اول اوربندي وشي، امن راشي او په دویم فرصت کې چې کومې د وجې دا شخړه پیدا ده چې په هغه ځای باندې کار بند شي او په درېیم دغه کې به لیاره بدله ده چې ګیټ به کولاوږي. نن په دې دوه خبرو باندې اتفاقي رایه وشوه او د کار په بندېدو باندې افغان جرګې چې دی ماښامه پورې وخت یې وغوښته. مونږ ټوله جرګه دا هیله لرو چې انشاءالله په دې دریمه نقطه باندې به هم اتفاقي رایه راشي او دغه شخړه چې ده دا به حل شي. کلیپ به مو کتلی وي ملګرو. د دې کلیپ په اساس باندې چې دا کوم مشر لګیا دی دا وایي چې اول ځل باندې مونږ ناسته چې کومه کړې وه هغه کې مونږ د افغان حکومت افغان نه چې کوم مشران راغلي وو د هغې نه مونږ 3 نقطې غوښتنه کړې وه چې په دې باندې باید عمل وشي. اول دا دی چې ډزبندي وشي او هغه کوم دویم دا دی چې په پوستې باندې کوم کار روان دی باید چې هغه بند شي او په دریم باندې چې کوم دی په دریم نقطه دا وه چې دروازه به بیا عین آباد خلاصه شي. نو نن هم هماغه خبره تکرار شوې ده. د افغان چې کوم مشران راغلي وو هغو ته تر ماښامه پورې وخت غوښتی دی. نو انشاءالله چې افغانستان به په دې افغان حکومت به په دې باندې سوچ کوي، بیا به دو ته واپس جواب ورکوي چې آیا موږ دغه نقطې قبولې دي او هغې نه بعد به بیا دا دریمه نقطه چې کومه ده هغې باندې عمل شروع کیږي. نو 2 نقطو باندې خو چې کوم د اتفاق راغلی دی چې اول دا دی چې ډزبندي باید چې وشي، امن راشي، عین بعد چې کوم پوستي دي پای باندې به کار هغه یې ودرولی دی. اوس هغې نه بعد چې کوم دی تر ماښامه پورې د افغان مشرانو وخت غوښتی دی، هغې نه بعد به دو ته جواب رالیږي چې دا دریمه نقطه هم عملي شي. نو انشاءالله زر تر زره به د تورخم چې کومه دروازه ده هغه به کولاویږي انشاءالله او موږ در سره دقیق معلومات شریکو د ځان نه. تاسو ته موږ کومه خبره هم نه کوو، اول تحقیق کوو، هغې نه بعد موږ تاسو سره معلومات شریکو او په دې حق روجه کې یو ورور ته هم تکلیف نه ورکوو. نو ملګرو زموږ پیج در سره د کم پلیټ فارم نه هم که زموږ ویډیو ګورئ ضروري در سره زموږ پیج فالو کوئ، که په ټیک ټاک وي، که په فیسبوک وي او که په یوټیوب وي. نو موږ در سره دقیق معلومات شریکو تر هغه پورې موږ معلومات نه درکوو چې تر څو پورې موږ ته دقیق معلومات نه وي راغلي، د ځان نه معلومات موږ نه خپرو. نو موږ اول تحقیق کوو نه بعد بیا تاسو سره معلومات شریکو. والسلام.